زمارونو دا دو سورتون دی اللہ پی دخپل قرآن اختتام کردی قرآن پی ختم کردی دی رنبی تا سورت فلق وائی دویم تا سور الناس وائی او پشریک دی دوار سورتونو تا معوذتین وائی رنبی تا سورت فلق ولی وائی فلق سبات وائی یا دا جہنم یو کند دا غیت وائی نو پا دی رنبی سورت کی دا فلق ذکر دی او دویم تا سور الناس ولی وائی دکہ انسان اشرف المخلوقات تے او دا طول قرآن او دا پیغمبران او کتابون دا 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 تربیت او دا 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 دین تمائل کولو او دا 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 مقصد دا پار را غلی دے نو آگے کی دے انسان ذکر دے ذکر سور الناس وطا وائی دا سورتونو دا نمون خودے خیرے دا دا اقل پا بنیاد چانے دی مقرر کرنے او دوارو تا پا شریک معاوزتین وی معاوز مانا بچکون کے نو دا خودے پا توفیق دا دوارو سورتون انسان دا دنیا و دا خیرت دا مادی و غیر مادی تکلیفون و سازشون و عذابون و بچکے دا دوارو سورتون دی دا دی ربط دا مخ کی سورت سرس دی گولا دا آقا گران خبر نکو مخ کی سورت کے یہ سور اخلاص وطا ہوئے او زمون خلق دا قلہو سورت وطا ہوئے اگر کہ دا اللہ دا وحدانیت ذکرش او دا اگر سورت خلاصہ سدا دا اگر دا چی اللہ یو دے اللہ احد یکتا نپا ذات کے شرک لرے یا خدا دی دو ندی نپا صفتونو کے شرک لرے دا اللہ چی کم خاص صفت تے قسم دے کدا دا بلچاشتا او نا پا کارونو کی شرک لرے اللہ چکم نورس پا امیج راخی جائی او رضا شپا بدلائی زما قسم دکدا کار بل سوکو کی نو اللہ پا ذاتو پا صفاتو کے او اللہ پا افعالو پا کارونو کی شرک نہ لرے اللہ الصمد طول خلق اللہ تا محتاج دے اللہ چاہتا محتاج نہ دے لم یلد ولم یولد نہ بچی تا محتاج دے بچی نشتا نہ بی بی تا محتاج دے او نہ پلار و مور لری برا لاندے نہ سب نشتا یک تنہا ولم یکل لہو کفوان احد دا اللہ ہم سر نشتا دا زمان بنیادی قیدہ دا او پدے قیدہ مونگ تا مسلمانان ویلی کیے گی نو کسون سوال کئی اس دا قیدہ با زمارون مونگ زان سارا قبر تاوڑو او قبر تانا جنت تا باولو که دی قیده که لگون نیم کگلی چرا آگئی نو سڑی تا بیا مسلمان نوی لیکی گئی او کافر و تاوی لیکی گئی نو دا با جنت تا دان سر رسو قبر تا برسو او چه دا قیده دا چاوی نو دا میدان دا قیامت که با سرخروی او پول سویرات ماندی با پاسان پوری وزی نو پلکی او سوال لازی چه خدای دا دی قیده خوری دشمنان دی دے سر بسکو سوک دے انسان پا شکل کی دشمنان شتا اگی لگیا دی انخطی دی او زمونگ دی دین پس دا بربادول گوارے او زمونگ دا عقیدہ خرابول گوارے او سوک دا شیطان پا شکل کی دی جنی شیطانان ابلیس او دا غد بچی اگیم زمان دا عقیدہ خرابول گوارے نو دا دی دوارو دشمنانو لبا دا عقیدہ سنگا بچکو ما دا بزر سنگ زان سرا قبر و خیرت تا رسوم چی دا دی دو قسم دشمنانو نے بچ کم نو اللہ پا آخر کی دو سورتون نازل کل قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس او دا غی مقصد و خلاصہ صدا ادا چی اللہ وی زمان پا ذات منگولے و لگاوا نو زبا دی دا دی دوار دشمنانو نے بچ کم او دا قیدہ بزر سرا خیرت و جنت تا رسوم دے ربط شو آسان ستاسو پا جبا کی دریم خبر رونو دا دی دوارو سورتونو شانی نزول سرے دا اول نازل شو نو دا ما رونو دا پا مکہ شریفا کے نازل دی باندی لکلی مکیتون دے یوزل حضور پاک
حضرت جبریل علیہ السلام تا شکایت کا وی ان عفریتا من الجن یکیدونی یو سرکش پیری رازی او ما تسکیمون سازشون جوڑای. نو جبریل علیہ السلام خدای پاک للار او دا دوار سورتون اولا راولا چه دا دی دوار سورتون ویرت کوا تلاوت او پا دی دوار سورتون پا مضمون اعتماد ساتا نو دا سرکش پیریانو نو با دی خدای محفوظ کوا. نو رونو چه سوکم دا دوار سورتون سارا و ما خاملولی نو دا سرکش پیریانو نو خدای پازت کے ساتی. بیا چه حضور پاک مدینه شریفی تا تشریف یاولا او شپک کالی پا مدینه کے تیر کرن او پا سنسات ہجری اوام ہجر محرم کے خیبر فتح شد. خیبر تا تلیم دا مدینه منورینا 170 کلومیٹر مزل دیوات یو اول خیبر دی دا اغا خیبر دی چکم دا حضور پاک پا زمانہ کیو اقلاغان او سمشتا او دا یہودیان و کورونا پا کیو سمشتا او یو نیو خیبر دے زور خیبر تدوی اول خیبر او خیبر قدیم وائی او نو خیبر تدوی نیو خیبر وائی او خیبر جدید ورتا وائی. نو زب پکی گرزے دلے نو چی حضور پاک خیبر فتح کر نو یو خضا و زینبی نمو اگی پیغمبر علیہ السلام لڈوڑے وکلا او کچا وخا دا گر چیلی و لپکڑے و پا اگی کی و تا زہر واچو دا یہودیان لیر سازشان دی. نو حضور پاک تین والی اوچھا تکلو خلی لے یولا او چی یوی لسی لگا تیرش و باقی واپس کلا او صحابو تیوی وی مخوری دا گوخا دیکی زہر دی. نو اخذ امرو گوختا او نور یہودیان امرو گوختا نو خبری اگدی دی ذرتا مختصر وی دیر اگدی خبریش بکی شوی دی. نبی علیہ السلام دا خدنا تپوسو کو یہودیانونا وی تاسو پا دیکھ وقت کی زہر چولی اگی و تاوی تا تا چالوی وی ما تا دین وڑای علوی چی پدا لاسکی میں پرتا دے خبر کرم وی او چولیم دی اگی کسی دا سی تپوسو نا حضور پاک مبارک کریم چی دوین کار نشکر وی چولیم دی وی دام پاکی ولی چولی گورا دمرا اگوی جیبا سوچو وی مونگوی که در اغجن پیغمبری در نبخلاص شو او کرشتونی پیغمبری نو تا تا بس نقصانو نرسائی. نو حضور پاک لخدی ریر کل اخوی وار کلی اگا اگا خزا ماف کلا او قومی ماف کلا خوب بیا یو صحابی یو نولای تیر شوی وا نو غریب دا اگا زهر دا لاسا وفات شو شهید شو نو نبی علیہ السلام دا اگا صحابی پا قصاص که اگا خزا بیا مرک لزینم نو دا سکیم دا یهودیانو ناکام شو. دا دین مخکم یهودیانو سازشو نجور کلی یاو ندیر سازشون ناکام شوی دام ناکام شو. نو چه حضور پاک پا دقا محرم سن سات ہجری کی واپس مدینی شریفی تراغے نو دوی وخیری سازش جوڑ کر چیرہ دا خلاف خمون ار قسم حربا اکلا او دی مونگ نخدے بچ کے اصل کے قمقلو کن دا حضور پاک دا حفاظت ذمہ داری چا گشتے وان شوق سنو آئے قرآن کے اللہ وان واللہ یعصمک من الناس زبر دا خلقونا بچ کن یو دلدوی کعب ابن اشرف قلال تا تلیو نو اگر آغوختی و دعوتی ونا کلو نو برے یو صلیخ جولیو او ای پا دب عملو کی دا برانا نو حضور پاک دا جبریل علیہ السلام دا وزر اللہ اندیتی خدای رویست بل دلی دا میچنی پل برد خی جولیو وی دا با پیرا غرزو دا غینام خدای بچ کن مختلف سازشونو اللہ بچ کئی. اخیری سازش ایسو کن پا مدینہ کی او منافقو اغا منافق لے پیسے ورکی دراہم لبی دینمو او دا پلار نمی آسامو او بنو زوریق یو قبیلہ نا دا غیو سیدون کیو ویتا پا دا کوڑا و جادو کا ولی بچر جان بس پارام کینا بس تاب میں کنوس بگنو چو سامول غلی کینا نو دا بنو زوریق قبیلی و پیسی ورک ویتا پا کوڑا و جادو کا نو اگر دا نبی علیہ السلام دا سر مبارک ویخت پس طریقہ را پیدا کلل
سر چې بنده ګومنس کینو ویخت په ګومنځ کې وځي نو دی یو غلام او یا د وین دی په ذریعہ هغه ګومنس چې حضور پاک په سر ګومنځاو هغه پیدا کړ او د سر مبارک ویختې پیدا کړل نو د هغې باندې جادو که په نبی علیه السلام یولس غوټې یې والا ورکړې یولس د ګومنځ هغه غاښ یې پکې ومنډل چې په چا به هغوی سر ګومنځاو او د شمې دا موم نه دي دی ته تاو کړل او د ګنډلو ستنې یې پکې ومنډلې او د کجوري په سر کې که ستاسو خیالي دا غونچکه دا په یو پوزکي غوندې شي کې بندي داسې نری غوندې جالې وي نو د نر کجورې په سر کې چې هغه کومه جالې وه نو هغې کې دا هر څه تاو کړل او په مدینه کې یو کوي د بیرې زی اروان په هغې کې د تیګې د کوي په ویښ کې یا یو تیګه د کوي په سر پرتې خلک پې بورقه ږدي د هغې لاندې دا خښ کړل نو پر رسول الله مبارک سے اثرات شروع شو وانا وانا دا سے اثر نو چے گئے کٹتا غردولی منز بے دے زمانہ کے کم روجے بے نیول بیان بے مکو صحابہ ہوتا دین امرساو جہاد رو لم تلے دے زمانہ کے خویا رہے اثر پا وجود پرے واتا دا سے وجود درون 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 دا سحر اثر گوار یو کار بے کلیو یارا ویدا میں جوڑنا دے کلی یو کار به نو کړي او ادا مې جوړ کړي دا سترګې وسره سوځي دا سر وسره سوځي دا خپې وسره سوځي او دا وجود داسې لکه ته وې چا ګنډلې ما دا ساحران دې زمانه کې موږ رشته ډېر خطرناک ساحران او جادوګر او دا ډېر خطرناک عمل دی ډېر خطرناک عمل او دا ساحر ډېر خطرناک سزا ده دا مسلمان ته ولې ضرر رسوي نو دا اثر شروع شو په نبی علیہ السلام مبارک نو بخاری کې راځي چې تکلیف چاته ورسېږي چاته به آواز کو ثم دعا ودعا ودعا الله ته دې مار سوالونه کول چې خدایا دا خو زه په لویه پریشانه کې مبتلا هغه ته خو پته وو نو یو ځل ودو نو چې د خوبه راپاسېد نو بی بی عائشې ته وې عائشې ما له خو د خدای د خپلې بیمارۍ علاج راکړه وی څنګه وی دوه فرشتې رالې یو مې سر ته کېناسته او بل خود یو حضرت جبریل علیه السلام او بل حضرت میکائیل علیه السلام نو دا یو فرشته د بل نه تپوس کوي دې سړی باندې څه چل شوی وته یې اورئ نا بل وته وای وی د باندې سحر شوی دی وی چا پہ کړی دی وی د لبید او د هغه لوڼو پہ کړی دی وی پس کې کړی دی وی دی اثر مبارک په ویښتو کې او د ګومنځ په غاښې کې او د ګنډلو ستنې پکې منډلې دي او د شمې مومې تې تاو کړی دی او دی کوم ځای خخه کړې ده دی بیرې دي اروان کوي کې د هغه تیږې لاندې دا به په څه ختمېږي نو دا دواړه صورتونه یې ورته وخول قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس ګوره د پیغمبر او زموږ په خوب کې فرق دی د انبیاو متعلق نبی علیہ السلام فرمائی تنامو آئینهم ولا ینامو قلوبهم دا غیستر گی ادوی خوزلی بیداری نو دیو تا طول خبری وارو لی دا پیغمبر خوب وحی می گوری دا مونگ دا خوب پشان نی نو چه پاسی دا نو اگا کوی للا زن سر صحابہ واقشتل نو اکوڑا جادوی رو وست نو چه راوی وست نو اگا دا شم مومیم تیو گرزان دا گندل استنی امتی و غرزونه ادا پوزکی اغا غلاف دا کجوری دا سر اغا امتی و غرزان اغا ویختی را وستل نو دی ولی اول از غوطه ورکلی وی نو رو چه ویختل از غوطه ورکی نو دا دنیا غط انجینیر و سینسدان بیم کلو نکی اغی تنوک یا سشی نغل میگی چه تی کلو که رسول الله مبارک بی قول اعوذ برب الفلق چوف بیکلی نو یا غوطه با کلو شو من شر ما علق نو چې چغ چوف بیکلی نو ما خلق نو بلا غوټه کولاش نو اولس او یولس آیتون ایده دی شپاک دا یو سورت او پینده دا بل نو طول غوټه خدای پاک کولا اکنه نو چې واپس راغه نو بی بی آئیشه تا وی آئیشه وی زخ و وجود می داس سپک شو لکه چاچی سشی تلیلی اپره نیزی داس می وجود سپک شو وی عائشه کاغه کوی دی ولید چې کومه کې دا کوړه خخوا الله اکبر وی دا غي او بدا سوی لکه نکری چې سو خوشتي کی ټینګ اصحاب وای کوي
او اذا کوی پغاړه چې کم باغ دی ولیدا چې دا کوړه پکې ښه هوا دا غي سرونه داسي چې ډېر بد شکلا کأن رؤوسها رؤوس الشیاطین عرب د بد شکل شي تشبیه د شیطان د سر سره ورکې نو دا هغه بوټي داسې بدنوما بد شکلا او چې کم هغه د غدی دا سور تویل کېږي دا کوی دی هغه مسخا بوئی کوي دینه معلومه علماء کرام چې دا کوړه او سحر سر په نباتات او جمادات وګورې کېږي دونه خطرناک شی دی یوازې په انسان نه چې کوم دی دی خخ که په اوبو م کوي په بوټو م کوي او په کاڼو باندې م کوي نو دا د دې کوړې دپاره او د جادو دپاره علاج شو دا دواړه صورتونه نو مخکې نازل په مکه کې و دلته بیا به طور د یاد دهانې حضور پاک ته وښودلی شو نو څوک دې ته تکرار النزول وای او څوک په ته یاد دهانې وای نو دا د سحر کوډې دم شو دا د بخاري روایت دی دا جساس په احکام القرآن کې لیکلی دی دا مفسرینو لیکلی دی دا په مسلم کې شته دا په طبراني کې شته دا په مستد احمد کې شته دا په ګڼو کتابونو کې نو دې نه معلومه شوه چې حضور پاک باندې کوډه شوې ده او دې نه معلومېږي جادو په نبی علیه سلام کېږي نو ما ته پکې ځي دینه دا معلومېږي چې دا د کوډې دم دی دا معلومه شوه چې دمونه م شته دم منې که نه منې منې ډېر خلک خو یې نه منې بعضې پکې ظالمان دم هم نه منې یو ډاکټر دی په دې کراچۍ کې ما ته خو د سارو ډاکټر ښکاري هغه دم نه منې هلکه ولې دم نه منې یو حدیث په دلیل کې حدیث پیش کړي چې څوک دمونه استعمالوي او تعویذونه کوي او دمونه نو دا د کې توکل نشته فقط بری امن التوکل زمانونو دمونه ثابت دي ښه دم شته یو زمانه کې یو قوم تیر شوی دی معتزله ورته وایي هغوی به هم دم نه منه دم وایي نشته هغوی به څه وي هغوی به وایي دم څه شی دی خو د خولې اوا ده که نه چوف نو په اوا کې څه ځوب د هغه غا خوږیږي او ته به ته چوپونه کوي ڈاکٹر لے بوزا چھے علاج میں نوی دا آگا خیٹا کے دل دے نو نے ایک بخت ڈاکٹر لے بوزا سرجن لے نو توی اچھے چپو نہ کھاؤں پکی وطا ہو لگا وطا خلا رکوٹی چپ کے پا پکی بمتے دا خیٹے لے دلوں نو بوزا دا خبری بے کول نو دا بادشاہ پا دربار کے مناظرہ جوڑا شو آگا معتزلی مولام ناستے او زمون دا اہل سنت والجماعت یو مولام ناستے نو دا خبر پا دے دا چھے دم شتا کے نشتا زمون مولا سے بو یو دم ثابت تے معتزلی مولاوی نشتا زمون دا مولا سے بو ارتوی وایا بھائی جان دا دم دا سا دلیل دے چھے توی نشتا وی دلیل دا دے چھے دم خود خلے وادا او پوکی چوب تے نو پا پوکی کس زوری زمون دا مولی سے بو خیارو آگا وی دا اقل پتور خلق گمراہ کرن نو راشا دا اقل پتور ہوا دا اقل جواب خو پاقل کی گی کن دا سنے کی گی دا تلی ہم دے سوات تا حالتا یو مولی سے ما تبی دلتا دے انجیوز یو خزر آگلی دا او اس دے سوات کی دا حالات خشنو دا انجیوز والا پکین خطی دی پا دی خلکو دا خپل دم چوب کئی نو دے انجیوز یو جینے وا او دا سے نیمہ بربند گوندے وا پسر لو پٹا مو پٹا ام نوا نوی چی سنگ رالا یو زنانا واغی کروردن نشوا زنانا بینڈے تورے بس شیپ ریکول دا دے انجیوز جنے وطا وی وی خور ترورے وی سکے وی دا بینڈے مینڈے پرے کو دا سبزی ترکاری وی دا چار اوڑی دا وی دا میں خاون نو تا دے کور کے ناستے وی او دے کور کے ناستے ہم خاون دے روڑی او دے والا پا خوما نا انجیوز اگر جنے وطا وی پا موگی غوا تالا لیوا وی تاو دے غوا کے سپا رکھ دے تاو غوا کے سپا رکھ دے غوام پا موگی تالا لی دا بار دنیا او نلی دا او تم پا کور کے ناستے بار دنیا دی او نلی دا غوالم گیا روڑی تالم سبزی روڑی غوانم پی علی او تانم پیدا علی نہ غوا بارو لی دا دنیا او نہ تا بار دنیا او لی دا نو تاو دے غوا کے سا پرق دے دیکھ دے کور والا خرار آدن نشوا چی خرار آدن نشوا نو دا بودے اگا انجیوز والا توی بی تاو دے خرار کے سا پرق دے دا خرام بار گردی او تم بار گردی دے کم پڑی نشتا او تا کم پڑی نشتا دم پڑے رانو نو گردے و تم پڑے رانو نو گردے تم گندگی رو پسے گردے دیم بار دنیا اولی دا و تام بار دنیا اولی دا نو تاو دے اخرا کے سب پارک دے وی زمانے تا پس پے گی او یو تختے دا نو دا اقل دلیل خو باپا قلوے کن
خواله خشته غیا وروړي په کور کې دن او سونه قدر او عزت یې کوي او په خره کارو کې وباري پری دي نو چې ټول ورځ ستړي شي ستړي شي ستړي شي او په دې تلو کې قوخ قوخ کوي غریب د تلو نه نو پلې ته وباسي نو غیا ولا نه ورکوي او پښتانه وي خر د خیت په خوراک څه پیږي غیا ولا نه ورکوي نو باري وشړي نو اغم چې بارو شړي نو په ډیران باندې سملی یو څلور پنځه ځله وړي روړي ولته وای لس شل ټیزونه واچي بد دمه ده اصر پټیزونو دمه کیږي نو د عقل جواب به په عقل کې نو سوی ادمون ملا صاحب وی چې د خو د عقل په بنیاد خلک ګمراهان کړل راشه په عقل یې وه نو ملا صاحب زمون ورته کنځلې شو رئیس ستا خور او ښځه او مور پلان کې نګري ا معتدلي ملا سترګې وپړسي خدای دا خو د ما بې عزتي وکړه په ډک مجلس او د بادشاه په مجلس کې دې ما زو کنځله معتدلي ملا بادشاه ته مخ ور واړو وی بادشاه سلامت چې ملا صاحب سره دلیل د دم د ثبوت نشته نو ما ته کنځل کې زمین بی عزتی وکړه او ستیم وکړه په دې مجلس کې چې ستا کور کې ما ته کنځل وکړه ستا دربار کې خدای ستا بی عزتی وکړه نو بادشاه هم غوسه شو زمون ملا صاحب دوی کنځل دی ولې وکړه دلیل نشته نو کنځل کې سرمن دی وباسم دا خو تا زما د دربار بی عزتی وکړه زما مخکې سړی کنځي ملا صاحب ورته وایي وی صاحب ولې غوسه شوې سترګې دې وپړسېدې او ددم سترګې وپړسېدې او رګونه مو پړسېدل او کوتک ته دې ګوتې کړې وی کنځل دې وکړل وی دا خو زما د خولې نه ووته ته خو پخپله وایې چې په هوا کې زور لېږده دا هوا زور دې ولیده ودې لیده وی دم خو هوا ده هلکه زه تاسو ته یو مثال ښیم ملا امام غزالی منهاج العابدین کې لیکلی چې د ابلیس اتیا زره کاله د الله عبادت کړی دی څوک اویا زره څوک کم زیاته میا دی اختلاف پکې شته امام غزالی لیکلی رحمت الله علیه اتیا زره کاله عبادت یې کړی دی د الله او بره پرشتو سره عبادت کوم اسمانونو ته ختلی او چې الله وته دونه وي چې ولې دې سجده ونه کړه یه دیده اون اکلا نو کده وی چه اللہ مافی غوالم غلطی وشوا نو اس بنو کده وی چه املا می خوگی دا دروغ بیویلی و نو کی دیشی چه اللہ ماف کرده وی لیکن دیسا وی خلقتنی من نار و خلقته من تین اس جد لما خلقت توی نا خطی تا سجده و کم پوٹینه غنده هاوی دا خلی نوگا تا پوٹینه غنده هاوا دا تیاو زارو کالی با دا دبتا پریوت او چی او سلی اتیا کال کفرو کی اتیا کال سل کال او اخر کې ځن کدن نمخ کې دی واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله لګا غون دی هوا د خلی نو دی دا اتیا کال کفر په ختمېږي اوستوی دا دم وادا دا تشاوام نه د ګورې په دی هم ځان پوي کا د مون ثابت دی ګورې زره ته دلیل وې تشاوان دا څنګه تشاوان دا مونږ چې دم چاو او چوف ناری تاسو چې دا دوا کوي او دا لاسونه پورته کوي دا لاسونه ولې پورته کوي دا حضور پاک پورته کړی شمائل ترمذی کې شتا کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا رفع يديه في الدعاء الى سنه به دعا کې پورته کل جم يحطهما حتى يمسح بهما وجهه نو الا به کتکل چې په مخ به راخ کړ او په ترمذی جلد ثانی کې شتا صحابه چې بکلم دعا ته لاسونه اوچت کله نو يمسحون بهما وجوههم بیا به په مخ راخ کړ خدمارو نو دا مونږ چې لاس پورته کوو دا ولې پورته کوو صحابه پورته کړی دي او حضور پاک پورته کړی دي او په مخ یې راښکلی دي دا ولې دا چې مونږ سوایو نو دا مونږ ته په سترګو نه ښکاري خو ردی یو وجود شته او وجود زمونږ په دې لاس کې راپرو دی مونږ یې په دې مخ راکاږو او دا سیزونه چې دا مونږ یې دلته غواړو دا به د قیامت په ورځ باندې په تله کې هم خدای پاک اچوي دا به مونږ هلته یینو دلته یینو نو دا دم یو وجود لري مونږ ته نه ښکاري خدای او رسول او خدای او پرشتو ته ښکاري نو چې مونږ دم واچو نو هغه وجود راشي او د انسان په دې مساماتو کې وردن نشي وینې سره ګډ شي او د بیمارۍ هغه ځای ته خدای پاک ورسوي اوس حضور پاک دمونه اچول دي حضرت حسن و حسین هغه دواړه بچی ځان ته کینون ای بچی را دے چی دم ام کم وعیدو کما بکلمات اللہ التامات من غضبه و عقابه و شر عباده و من حمدات الشیاطین و یحضرون او چو پیکلے پی وی بچی وی پدی بے ابراہیم علیہ السلام خپل زامن اسماعیل علیہ السلام و اسحاق علیہ السلام دمول
ور ابراهيم عليه السلام هم دمونه چوله یو ځل حضرت جبريل راغه او حضور پاک ته وای وی ته بیماری وی او وی دم دکم وی او جبريل عليه السلام نو نبی عليه السلام ته سمای بسم الله يرقيك من كل داء يوزيك الله يشفيك دا خدای په نوم دې دمو دا هر مرض نری دموم چې تعالی تقریب درکای او شفا بسوک درکای الله دا دم شو او صحابه چې بنا جوړ شو رسول الله مبارک او ګوت په خپل لاړو مبارک کې وانا او د مدینه په خور به راخ کا او د مریض په تندی به راخ کا بسم الله دا خدای په نوم تربت او ارضنا زمون د زمکه خورا بریقته بازنا زما د لاړو سنا لیشفیا سقیمونا چې زمونږ دا مریض جوړ شي به اذن ربنا د خدای پاک یو صحابي وای وی خپه مې ماته شوا په خیبر کې یو يهودي وجل وی خپه مې ماته شوا او دې پتون کې اوم خطا او پنډې پټک ماته شوا او چې پنډې ماته شي نو خلک وتا غسیخانه چي اپریشن ونه کوي وی پټکی مې ته تاو کو په زور او رسول الله مبارک ته لاړم وی دمې په واچو لاړې مبارکې په پورې کړې او لاسې په راخ کو کأنی لم اشتکها قطو وی داسې مې خپه جوړه شوه لکه چې ډوډړ پینې راغلی نو دمونه ثابت دي ښه او کته وې چې چا استرقا وکړه فقط برې امنه توکلې د هغې جدا معنا ده په هغې ځان پوه کا توکل څه ته وه یو دا چې څوک دوی چې دی دم جوړ کړم نو دا ګناه ده ډاکټر جوړ کړم نو دا ګناه ده دارو جوړ کړم نو دا ګناه ده دی ملا صاحب جوړ کړم نو دا ګناه ده دم به مؤثر حقیقي نه ګڼې دا به په حیث د سبب ګڼې او وای به چې په دې دم کې شفا چا واچوله الله جان کړو دا ډاکټر علاج وکړو خو ډاکټر نشي جوړولی ډاکټر نه جوړه شي څوک به جوړوي الله داسې شوه که نه شوه نو که ته دا وې چې یاره دم جوړ کړم نو دا د توکل خلاف ورزي ده او کته دم نه استعمالې دې ته توکل نه وای دې ته تعطیل وای تا خو اسباب معطل کړل نو دمونه ثابت دي زمارو او چې ته څوک دمه چې توکل نشته نو د پیغمبر علیه السلام نه زیات متوکل بل څوک شته ابراهیم علیه السلام نه زیات څوک شته جبریل علیه السلام نه زیات څوک شته هغې دمونه اچولې نو هغې کې توکل نست بهر کې دا دواړه صورتونه دا د سحر او د کوډې دم شو اوس خو به دم منې کنه خوایا بچی جوړون کې دا دم نه دی نه دا مولا صاحب دی په دې کې شفا سو کا چي شوق سره وای الله نور شوق سره وای الله خلاص شو خم اوس مختصر غون نه معنا درته وک قل اوای پیغمبر اعوذ پنانی سم برب الفلق پرب د سبا عائشه بی بی فرمای دو معنی یې کوي یو فلق سبا ته وای اصل کې فلق دا صفت تے او پا مانا دا مفلوق سارا دا دی منگ لازمی مانا کو فلق چون دیتا ہوئی فالق الحب والنوا نو دا دا سب دا تیار اوش لیگی نو رنا تیر رو دی منگ مانا لازمی کو دا سبا وانا نو یو خیدا مانا دا چی پرب دا سبا زو پنانی سب او عائشہ صدیقہ وائی وی رسول اللہ مبارک فرمائی چی عائشہ فلق پا جہنم کی او کند دا او دونا گرم دا دونا گرم چی روزانا جہنم تے او یا زر کارتا امان غواری پنانی سم پرب دا سبا نو تبوی چی خدای خو یوادی دا سبا رب ننے دا بیگام دے و دا ما خامم دے و دا ما سخوتنم دے نو دا فلق تخصیص ایوانے وکا دا مارون علماء خو یوش خبر علی کی آغیوی سن چی سبا رو کی جی نو رنا راشی اشارت تے چیستا دا امت نم دا کفر و گمراہی تیار ختمی گی او دا امن رنا او دا ایمان او دا هدایت رنا برازی دا امت نمبری دا تکلیفات ختمی گی دا امن رنا برازی لیکن مولانا جناب دی که ذرا تیو بنیادی نکتا ہویا سبا چی رو خیجی پا دی کائناتو کلوی انقلاب راش تیار ختم شی رنا راش دا سی رنا چی تی پا جرنیٹرو نشی پیدا کرو موسمونه بدل شي د شپې جدا موسم دی دروازه جدا موسم په حیواناتو کې لوی انقلاب راشي بعض حیوانات د شپې روزي دروازه غارونو ته نه وځي او سړو ته او بای دروازه روزي د شپې نه نه وځي انسانانو کې پیریانو کې پرشتو کې یو شان انقلاب راشي نو دا د خدای لوی قدرت ته اشارت ته رب الفلق د سبا رب چې دا تیاره ختمې رڼا راولي موسمونه بدلای شپاور د یو بل نمخ کی رستو راولی د دې لوی طاقت ذات رب الفلق وای
پنانی سم پر رب الفلق. او دا ډیر مبارک وقت هم دی دا سبا. نبی علیہ السلام فرمایي چې دی وخت خدای پاک دعا قبلې من شر ما خلق، د شر د کل مخلوق نه پته ولګې ده چې د کل مخلوق شر دا د چا په قبضه قدرت کې، او امان به د چا نه غواړو. ویمسسک الله بدر فلا کاشف له الا هو، ضرر به خدای رسی لرکی به خدای پاک. ومن شر غاسق ندا وقب دي تدویع تخصیص بعد التعمیم و طالبان، دا شر دا تیاریش پینا چه کل خورش. اصل که غسق دا کوالی تا وی عرب وی غسقت العین از امتلعت من الدمو چه استر گدوخ کنن دا کشی، او وقوب داخل ایدو تا وی عرب وی وقبتی دی کا کل چه چرگ مخو کا پخورا که دانی پسی وردن نکی. نو ماناس دا تیاری دا کشپا که دا تیارک دا دی دنیا دی گوٹ گوٹ تا وردن نوزی. نو پنانی سم دا شر دا تیارے ڈکش پینا چی تیارے خدا والے وی دا زکا چی سہر کوڑا سو کئی نو پدق وقت کے کئی، او دشمن ام لم کے دے وقت کے کئی، او سازشان اس کی مران سازشن ام پدے وقت کے کئی، او دا دنیا موزی سیزون ام دے وقت کے راخوری گی غلغ لا دے وقت کے کئی، ڈاکو ڈاکا دے وقت کے کئی، دشمن ام لا دے وقت کے کئی. ومن شر النفاسات في العقد، او پنانی سم د شر داغ نفسونو نه نفوس په مقدر کو چې پوکی وي په غوټو کې، په غوټو کې پوکی څوک وي ساحران او جادوګران. نو دا چونکې د سحر دم دی نو ځکه یاره دې تخصیص وکړو. او پنانی سم من شر حاسد، د شر د کیناګر نه اذا حسد چې کینه راښکاره کی، حاسد د حسد نه وتی دی، حسد کینې ته وایي، کینه څه ته وایي پښتو کې ممکنه وایو، عربی کې حسد تمنی و زوال نعمت عن المنعم علیه چی چال خدای یو نعمت ورکو، او تبی دا ولی دا خکول ولی نی دا علم ولی نی دا شاگردان او دا مقتدیان قدر ولی کئی دا مال و سر ولی نی دا حج ولی اکو دا عمره ولی اکلا دا بچی ولی دی دیتا حسد وی. نو حسد مضموم دی، دا گناه دا. او یو غبطه دا پسخیدل دا جائز دی، غبتا پس خیدل و تمام پختوں کے وائیوں تمنی و زوال نعمتے دم تمنی و حصول نعمتے مثل نعمت المنعم علیہ یو سلیل خودے خشی ورکڑے دے تو ایردد نصیب چی خوچی دا سے زمان ہوئی. نو آکا خدا خصی غیب پس خید خصی پس خید گے اگر سر مال دے آگا خیرات کئی او توی کدا سی مال زمار آگی زبا خیرات کوم نو دا ثواب دے، او کہ آگا سر مال دے آگا پی ڈمی گڑائی او کہ توی دا سی مال زمار زبا ڈمی گڑوم نو بیا گناہ دا. نو دا شر دا کینا کرنا اذا حسد چی کینا خکارا کی دا اذا حسد خکارا کول ونے ونے سکینہ چکل پڑکی پٹائی نو دے سلیتا پخپلا ضرار دے، او چکارے کی نو بل پسے کو تکراوالی ٹو پکراوالی علا بل تا ضرار دے. رونو حسد دیر خطرناک جرم دے گوار دیر خطرناک دا دیر خلقو کی دے نیکانو کی مشتا دیر خطرناک جرم دے بنا دا کوڑ پسد پا حسد حضور پاک باندے ولی اگوی کوڑا کولا حسد و سرکا جادوی پہ ولے کاؤ حسد و سرکا. نو حسد دیر خطرناک دے دا حسد پا خدے تیراز دے دا نعمتونا خدای ورکڑی دی نو تو ادا دی ولی ورکڑی دی نو پا خدای تیراس کے دو امدا جتا خدای تا بینصاب آوے جدا دی ولی ورکڑی دی نو خدای ولی انصاب ندی کردی او خدای تا عیادن باللہ بے علم آوے خدای نپوئی گی تپوئی گی جدا خدای پا نعمتونا چالا ورکی پا غیر تیراس کے. او حدیث پاک کے راضی تبرانی شریف کے او حدیث تے دا آوارے وی چی کم انسان پڑھ لکی مسلمان تا حسد او بغض پروتی نو لیلت القدر کے پاگا خاص ٹیم کم دا دعا خدای نا قبل ہے او دا عرفات پا میدان کے چی خدای پاک دا گنانگارم بخی وی دا سری پاگا میدان کم خدای پاک نا بخی نو بنا دا کوڑے او دا جادو پا حسدو دکے دا حسد ذکر رکھ بان پسو شپگا پشپک بھائی ہاں ضرب دے ترجمہ کرنے بل قل او آئے پیغمبرہ اعوذ پنانسم بی رب الناس پر رب دے انسانان رب مانا دا مربی تربیت کا ان کے تربیت ستا بھی لکھے گی وصول شے ایسال شے لا کمالی شے انف شے ان یو شے کمال ترورو پا قلار رسول مدام آشم لاول نطفہ
بیا ته علاقه جوړه شوه، بیا د غوخې ټوکله جوړه شوه، بیا د مور ګیډه کې پکې سا واچولې شوه، بیا بار ووته کشته انسان ته جوړ شو. دې ذات ته رب الناس وایي، ملک الناس. په بادپنۍ نیسم په بادشاه د انسانانو. حقیقي بادشاه څوک دی؟ الله. پناه نیسم به الہ الناس، په معبود د انسانانو. او عبادت لایق څوک دی؟ الله. نو درې صفتونه راغلل چې رب د دې ټول انسانیت الله دے. انسانیت نہ ذکر دا، خاص مراد تے نام دا ټول مخلوق رب الله دے. نو دا توحید فی ربوبیت شو، نفی دا شرک فی ربوبیت شو. او دا بل پنانی سم پا بادشاہ دا انسانانو دا مخلوق، حقیقی بادشاہ کی بادشاہ زوال نہ لرے اللہ دے. او پنانی سم پا معبود دا مخلوق، حقیقی دا عبادت لائق اللہ دے. پا دے ذات پنانی سم دا چانا من شر الوسواس. وسواس پا معنا دا موسوس دے، دے اسم مصدر دے. سو کو تا خیر سے پتی مشبام وے من شر الوسواس، دا شر دا وسوسے چون کی نا وسوسات تا وے. رسول اللہ مبارک فرمائے دے انسان دے لتا دے فرشتہ ناستا دا، او تا نیکی ورا چے دے فرشتے تا ملہم وے، او چے کما نیکی ورا چے غیت الہام وے. بل خواہ تا شیطان ناستے و تا گناہ ورا چے، دا غی شیطان تا وسواس وے. چے کما گناہ چے القاو شر غیت وسواس وے. دا شر دا وسوسه چون کی نا الخناس چی دی رستو کی دون کی دی دیر تا دمو خواب چی وسوسه خو اچائی و چی دا خدای ذکر دیو کدی بیا وری تختی. حدیث کی رازی نبی علیہ السلام فرمائی دی انسان متعلقا، وی انسان ازا غفلا چی غافل شو، الشیطان جاسمون علی قلب ابن آدم، وی شیطان دی انسان پذلو گونٹے لگولی دی گونٹے. اذا غفل وسوسا، یہ دے غافل شنو وسوسا وطا چھے. و اذا ذکر اللہ، او چھے خدا یاد کی نو خنسا دا شیطان دے بیتختی. دا دلتا دے ذلتا ناستے، او پا مختلف طریقو لگیا دے انسان تباکی. شیطان زمون گرد دشمن دے. یو سلی دا دیوال سوری تم لاستو او دو غرما دا، شیطان دے انسان پا شکل کرا گئی وی لقاو وی پاسا را پیسا وی ظالم دا خوب دے پاس علم یخ سوری تاو دوم وی خوارش دیوال را گردے گی اخوش چی دے خوارش واقعی دیوال را پریوت دوار من رکلے او پیر سیب خدای را سر خشا خدا چی دے پاس علم گنی مل باوما وی دخو پیر سیب نیم دخو شیطانیم ننا تخو نیک سالی ذری دا مرگا بچ کلم او وی قسم پا خدای شیطانیم نوی شیطان چا سر خیگل کئی تاما سر خوکل وی خمی را سر ندی کلی کتم اینمی پاس ہو لیو دا دیوال را پروتے وی نو شید کے دے تا بام را تا پجند پیر دوست کے مٹے والے شادت گورا دم را پالی فلا مخبیس نی من شر الوسواس الخناس اللذی یوسوسو فی صدور الناس دا آغا شید چی دا خلق پسینو کی ذکر دا محل مراد تیر حال پزلونو کی وسوسے چی او دا دوڑا لیدی من الجنت وان ناس یو دا پیری دا ذات نرے دا ابلیس دا اصل نکا پیرے والجان خلقناہو من قبل من نار سمو او بای دا انسان دا ذات نرے انسانان هم دا تشکونا چاہی دا پیغمبر پشان کے دا خدای پشان کے اور دا قرآن پشان کے زمانوں نے مختصر ترجمہ موکر دا وقت دا کمی پا بنیان اور پا دی با اکتفاو صرف دونا برا تاوی ما کہ دا دوالا سورتونا چی دی دا سارا ما خاموائے خوا کہ صبح دا دی زیاد تلاوت کئی نو خدای پاک با دی سارا دی دا سحر و دا کوڑ و دا جادو دا ساراتو نو محفوظ ساتی او حضور پاک چی با کلم او دا کی دا نو عائشہ بی بی فرمائی دا بے علستل پلا سنو بے چفرل او پٹھولو جد باندے بے راہ کل دا دی سورت فاتحے مولانا سپندیار سے بوئی دا چونکہ دوبارہ شروع کھو دا غی مختصر گندے بیان موقع نو بیان نکم خواست وردتا کم چی شروع شی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین دیتا سورت فاتحہ والے وین اللہ دا قرآن شریف شورو دا دینا کلیر دا دی بلنم ام القرآن دے دا قرآن طول مزامین پا دے کے اجمالی پراتے دیں ربنا ظلمنا انفسنا وین لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین برحمتک یا رحم الراحمین وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وآلی وصحب اجمعین برحمتک یا رحم الراحمین.